د پیړې را پدې خوا د شپږ سمې پیړې حمام کوم چې د شین جماعت په منځ کې موقعیت لري د ډېر په خوا وخت څخه د خلکو په منځ کې شهرت لري دا حمام د عثماني امپراتور د دورې مشهور ښځې یعنی خورم سلطان لپاره جوړ شوی و دا ډول حمامونه په ترکیه کې د عثماني په وخت کې ډېر مهم تلقی کېدل او د ډېرو ماهرو معمارانو لخوا به جوړېدل نو کله چې ترکیه مدرنه شوه او دا ډول حمامونه هم د خلکو له نظره ولوېدل او د هغوی شهرت هم مخ په کمېدلو شو د خورم سلطان حمام د سینان په نامه یو معمار لخوا په 1550 کال کې په استانبول کې جوړ شوی دی خو پس له کلونو بې اعتنایي څخه اوس هغوی غواړي چې دا حمام له سره بیرته جوړ کړي په 2001 کال کې مقاماتو په استانبول کې د دې حمام د جوړولو تصمیم ونیو دا حمام چې سلهاو کاله قدمت لري بیا د خلکو پر مخ د جون په میاشت کې پرانستل شو او د یو نفر د حمام نیولو بیه هم فقط 125 امریکایي ډالر ده دا حمام اوس هم په دوو برخو ویشل شوی دی چې یوې ښځینه او بلې هم د نارینه و برخه ده او د کالیو د تبدیلولو برخه یې هم د لرګیو څخه جوړه شوې ده په دې ځای کې دوه مختلفه د حمام خونه موجوده دی چې یوه یې د نارینه و او بله یې د ښځینه و لپاره و چې سلطان او د هغه مېرمنې تر استفاده کوله هغه خونه چې د ښځو لپاره جوړه شوې داسې ویل کېږي چې د دې ځای څخه به یوازې د سلطان ښځې خورم سلطان تر استفاده کوله خو د دې خبرې د ثبوت لپاره دقیق شواهد وجود نه لري حمامونه په اسلامي نړۍ کې ډېر رایج دي او دا هم د نظافت ښکارندوی کوي او د دې هېواد د مذهب څخه سرچشمه اخیستل شوې ده دا ځای د استراحت او د یو بل د پیژنګلوی لپاره ډېر ښه ځای ګڼل کېږي په استانبول کې 15 دا ډول ښکلي او شیک حمامونه موجود دي او د خورم سلطان حمام تر ټولو ډېر شهرت لري او بحرینان هم د دې حمام څخه ډېره لیدنه کوي خورم سلطان په 1500 کال کې په یوې اوکراینۍ کورنۍ کې نړۍ ته سترګې وغړولې او په قسطنطنیه کې د کنیزې په شکل خرڅ شوه او دا وه چې د حرم لپاره انتخاب شوه سلطان پرې مین شو او هغې سره یې واده وکړ Hürrem bu hamam yapıldığı tarihte د امام سلطان سلیمان د اغې لپاره د ژوندانه په دوه وروستیو کلونو کې کله چې د اغه ناروغه و جوړ کړ تر څو اغه کسان چې هلته لامبې نو اغې ته دعا کوي پخوانی استانبول د پخوانیو حمامونو څخه جوړ شوی ښار دی چې ډېر د دې حمامونه بیا رغونې ته ضرورت لري رڼا دورنی غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگټن